الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصل على محمد كل ما علمت الله العالمين يا خدمه في صلاه النور حضره مع ربنا الصبر خواجه باقي بلا صمر حضره سعود يا شاهد بسم صمر حضره صمر كاجان صمر امور رفلات وزر بزر بزر سبي فوزات بركات ما بسرعه تسلك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم الهمني رشدي واعزني من شر نفسي وارزقني فهم النبي نحو صلوات المقربين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. كم زايد؟ ها؟ بسم الله الرحمن الرحيم. و او تعالی چنانچ خالق عباد است ادو مختم ابن خالد نما عقده و او تعالی چنانچ خالق عباد است خالق افعال این هست لکه څنګه چې الله جل جلاله خالق د عبادو دی خالق د بندگانو دی خالق افعال این هست دی د افعال خالق هم دی نیز این هست نیز خیر باشد ان پیل یا شر که اگر پیل خیر کار بکده شر کاری همه به تقدیر و استعاله اما از خیر راضی است و از شر راضی نیست د خیر څه دی خوشحاله دی خو د شر څه راضی نه دی هر چند هر دو به ارادت و مشیت اوس که څه هم دواړه د ده په اراده او د ده په خوښه باندې سوي دي مګر د خیر څخه راضی دی د شر څخه ناراضه دی لیکن باید دانست کې شر تنهارا به واسطه سوء ادب به او تعالی نسبت نه باید کرد چې انسان یوازې د شر نسبت باید به الله جل جلاله ته ونه کی انسان باید داسې ونه وایي چې خالق الشر داسې باید سړی ونه وایي ولې دا یو قسم بې ادبي ده او خالق الشر نه باید گفته که خالق الخیر و بلکې خالق الخیر و شر باید گفته باید سړی د الله جل جلاله سره داسې وایي چې خالق الخیر و شر د خیر و شر د ټولو خالق دی دي چنانچه گفتان که حضرت حق را سبحانه خالق و کل شیء باید گفته لکه علماء دا ویلی دی چه دست بوایی چه الله جو خالق و کل شیء دی او خالق القازورات و الخنازیر نباید گفته در کم ویل به ادبی دی چه خالق القازورات و الخنازیر دی از جهت رعایت ادب جناب قدس او تعالی دلته بده الله جل جلاله د ادب مراعات ډیر ساتي معتزله از معتزله السنویتی که دارن خالق افعال بنده را دانن و خیر و شر فعل را به او نسبت کنن و معتزله چون که په خپل عقیده کې دی د سنویت خواته مائل دی سنویت یعنی چې الله جل جلاله خدایان دوه بولی دغه سنویت چې چه خالق ده خیر یو څوک دی خالق ده شر بل څوک دی نو دا سنویت په دی کې موجود دی هغه سنویت چې دی پټ په عقیده کې لري نو دی خالق ده افعال و بنده بولی او ده خیر و ده شر ده فعل نسبت و بنده ته کوي شرع و عقل تکذیب این همه فرماید نه په شریعت کې د دې د خبرې تصدیق شته نه په عقل کې آره علما حق قدرت بنده را در فعل او دخل دادند
وهو دا غس ده دون كدر خبر استاتش علماء حق جدي اغا قدرت دا بنده تا پا پيل كده دا مداخلة ورکل ده وكسب در بنده اثبات نموده او بنده تا دا ثابت کرده ده كسب كوله سي زيرا كي فرق واضح است در ميان حركة مرتعش وحركة مختار يو سوك مرتعش في دا ارتعاش مرض ورد فيش باختيار الله سنو شيري ابو صليبي خپل لاس خپل اراده باندې حرکت دا خو نو ډېر فرق لري نو یو د مرتعش حرکت دی یو د مختار حرکت دی نو انسان چې کوم حرکات کوي دا د مختار پر کوم حرکت کوي د مرتعش پر کوم یې نه کوي قدرت و کسب بنده را در حرکت ارتعاش هیچ مدخلی نیست نو که څوک مرتعش وي دا مرتعش په حرکت کې خو د ده قدرت و کسب هیڅ اختیار نه لري اما موږ وینو چې د بندګانو په کارونو کې قدرت و اختیار شته و در حرکت اختیاري مدخل شته همین قدر فرق است همین قدر فرق باعثی مؤاخذه میگردد و اثبات ثواب و عقاب مینماید و دغه قدر فرق باعث د مؤاخذه دی او اثبات د ثواب و د عقاب په کیږي چې دلته د ده سره دغو نه اندازه قدرت و کسب شته لکه هغه حرکت چې یو بنده په خپل لاس په خپله شوري او هغه صورت کې که انسان داسې مرتعش پر کن شي چې حرکت یې د بل په اراده یا کیلي د هغه خلاصوونکي په لاس باندې بیا خو نه باید باعث د ثواب و د عقاب وګرځېږي اکثر مردم در قدرت و اختیار عبد تردد دارن و بنده را مستر و عاجز دانن شانان مراد علما نه فهمیدند اکثر خلک په قدرت و اختیار کې نه بنده دی متردد وي تشویش ورته پیښ وي دا زړه ته نه لویږي او بنده مستر و عاجز بولی نو دی په مراد علما و دی نه دی فهمولی اثبات قدرت و اختیار بنده اثبات قدرت و اختیار در بنده نه به این معنی است که بنده هرچی خواهد بکند و هرچی نخواهد نکند نو ده قدرت و اختیار ده معنی نده چه ده زلو غالی غا که ولی سی چه زلو نغالی نسی که ولی این خود از بندگی دور است ده خود بندگی معنی نداره بنده خو باید حق چو بکی چه الله تعالی غالی بلکه با این معنی است که بنده به آنچه مکلف شده است از عهده آن تواند بر آمده بلکه دغه د اختیار معنا داده دس اختیار دی نه لري چې په دنیا کې هر څه چې د زړه غوښتل هغه کولی سي چې زړه یې نه غوښتل نیس کولی بلکه معنا داده چې په کومو شانو دی مکلف سوی دی ده ته دغو نه اختیار وکوه سوی دی چې د هغه شان که دی وغواړي کولی شي دغه معنا ده د اختیار د هغو په ترکو په نه ترک کې د اختیار داره دی مثلا نماز پنج وقت تواند ادا کرد که ولی سی چه پنج وقت نماز ادا کی و زکات چهل یکی تواند داد او دو سلویست و زکات چهل یکی یعنی سلویست همه حساب تواند داد که ولی سی چه باره کی و در دوازده ما یک ماه روزه تواند داشت پا دوازده میشه که یه ومیش که ولی سی چه رجب و نیسی و در عمر خود بزاد و راحله یک حج تواند ادا نمود پا خپل عمر که اپلا حج بزاد و راحله سر ادا که ولی سی نو ده آقا کارونه گی چه ده په اختیار باندې دغه معنا ده د اختیار وعلى هذا القياس باقي احكام الشرعيه كحضرت حق سبحانه سبحانه وتعالى از كمال مهرباني سهولت و اساني در انهار عيد فرموده است چې الله جهو په ډېره سهولت و اساني سره موږ ته را نصیب کړي دي از جهت ضعف و قلت توانایی بنده ولې انسان بنده چې دیم ضعیفه دی ام یې توانایی لږ ده نو ځکه خدای تعالی په شرعي احکامو کې ډېر سهولت کړي دي قال الله تعالی يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر هذا اطلاق طول القران الكريم كي وجه زب تاسر ده يسر ادار اراده لرم ده اساني سختي اراده ندرس لرم يعني خدا تعالى بشما اساني مي خواهد و دشواري نمي خواهد و نيس پر موداس جل سلطان هو يريد الله ان يخفف عنكم وخلق الانسان ضعيفا الله جو اراده لريش تاسر تخفيف راولي انسان ضعيفه پیدا سوي یعنی میخواد خدای تعالی که تخفیف بکنه د شما گرانی تکلیفات شاقه را و مخ خدای تعالی غواړیش تخفیف کړي د تاسې سپک کړي د تاسې څخه هغه دروندوالی د تکلیفات شاقه و و مخلوق ګشت تاسې انسان ضعیف صبر از شهوات نمیتواند کرد دغه د انسان ضعیف والی دی
انسان ضعیفاله دا نه معنی چې دی درون بار نشي پورته کولی یا درانه کارونه نشي کولی، دا نه معنی. دا معنی چې انسان ضعیف دی، صبر نشي کولی. د خواهشات چا چې زړه وغوښتي کار کوي، زړه یوه ناکي ناکي شیانو ته ځي، ناکي ناکي شیانو ته یې هوا کېږي، ناکي ناکي شیانو ته یې اراده راځي، او بیا د هغه شي پرېښول نشي کولی. شي ته هوا وشي نشي پرېښول. انسان یو د دغه نسوارو سره مختص یا د یو بل عمله سره مختص یا د یو بل شي سره مختص، بس دغه غواړي چې دا پرېږدي چې نه وکړي، صبر نشي کولی. د یو عادي د نسوارو څخه صبر نشي کولی چې هغه هم ترخه هغه هم بدخونده په هر معنا باندې، د داسې صبر نشي کولی. ډوډۍ کې چې توا وشي صبر نشي کولی. مطلب چې هر شي ته د دعوا کېږي دی دغه څه صبر نشي کولی. دغه د انسان د ضعیفوالي علامه ده، دغه د انسان د ضعیفوالي معنا ده. صبر از شهوات نمیتواند کرد و تکلیفات شاقه را نمیتواند برداشت، او سخت تکلیفون هم نیز برداشت ولی انبیاء علیهم الصلاة و تسلیمات فرستاده های حقن. اگه یو بیان خوبا تست پخواه کلی و دا قدرت پا بارکی چی مادم رو استاج و داسی سه مثال وای، اگه مثال تاسی مزین سما باسی د قدرت په مسله کې هغه ډېرې وفید مثال دی چې هغه د مبارک ویل الله جو هو جده د قبر نور وګرځي، الله تعالی دې غیر رحمت وګرځي. دول د بنده د قدرت مثال داسې دی لکه هغه یو مریض چې په بایسکل کې ناست وي، دا چې په خالي بایسکل وي مریض په دې بایسکل کې ناست وي، نو دا بایسکل ټېله کول غواړي. یو بل څوک په شاته ولاړ وي چې هغه دا بایسکل درشکرو نیولی او روان کړی، دا مریض یې روان کړی. مریض په خپله د خپل بایسکل نشي روانولی، حتما به یو څوک وي چې هغه به د شا د خوا څخه دا بایسکل شکرونه نیولی وي او دی به روان کړي. منتها د بایسکل اشترینګ دا د دې مریض په لاس کې دی. که دا مریض وغواړي چې دا اشترینګ داسې چپه لاس ته کاټ کړي، چپه لاس ته یې کټولی شي، که رسته لاس ته وغواړي رسته لاس ته کټولی شي، خو حرکت به هغه څوک ورکوي چې هغه تر شا ورته ولاړ دی او هغه بایسکل هغه شکرونه په لاس کې. دغه د بنده کسب دی، دغه اختیار دی، دا خپل کسب و اختیار ده. الله جل جلاله بې اجازې نشي کولی، د خدای تعالی جو اراده حتمی ده په کښې، او د بنده اختیار تر دغه ځایه پورې دی چې دی اشترینګ کومې خواته ګرځي. یعنې پر یو لار باندې روان یې، پر یو سړک باندې روان یې، پر یو جاده باندې روان یې، دا جاده پر تمامېدو ده. نو هغه څوک چې هغه بایسکل ته ټېله ورکوي وایي ګوره زه دا دې خبر درکوم، دا جاده تمامېږي، اوس تا مخ ته دوې لارې راځي. یوه لاره چې ده په اول سر کې ډبې ډبې ده، خو کوچنۍ کوچنۍ ډبونه دي، چې یو څو ډبه ورتېر شي نو کې لږ خامه ده چې ورتېر شي بیا نو ډېره پخه ده ډېره سي ده. او بله لار ده هغه بیا په اول سر کې چې ورورسېده پخه ده، خو چې داسې لږ پر دې پخه لار باندې ولاړ شي بیا نو داسې ډبې ډبې ده، بیا نو داسې غټ غټ ډبونه په کښې دي چې هر یوه ته سړی ورولویږي بیا سړی نشي راپورته کېدی. دغه دوې لارې دي مخ ته، ته به ګوره پر هغه لار روان شې چې هغه اول سر خامه ده. نو دا یو وار ورته وایي، دوه وار ورته وایي، درې وار ورته وایي، ډېر وار ورته وایي اشترینګ اخوا ته بیا نه درته وایم، خو مطلب اوس دا دې ګوره پوه مې کړلې څه مې پوه کړلې چې هغه ځای ته راورسېدلې بیا زما کار ده دی، خو ته چې هرې خوا ته اشترینګ ګرځې ا دې چې هغه لارې ته راورسېږي نو اوس دی د اختیار دی. دی کولی شي چې اشترینګ پر هغه بده لار روان، پر هغه خامې لارې ته واړي، کولی شي چاپخې لارې ته یې واړي، دواړو.
کدی خیا خمی لاری تور علی ام اغا صلی پا پسی دی اغا بیس کلی روال کلی وقتی لکی کدی و اغا پا خی لاری تور علی ام اغا صلی پا پسی دی اغا بیس کلی وقتی لکی دی پا خبال نیس روان وانی تی اللہ دا اغا صلی پا لاز کیت انو دینی امور و شرعی امور و او دا د دین سره برابر امور دا خو ټوله دا شان دي چې اول سره خامه دي یعنی اول سر سړي ته تکلیف لري زور غواړي اول سر نه کوي سړي باندې تکلیف راوړي وروسته نه بیا لاره پخه ده وروسته نه ډېرې خوشحالۍ لري او برعکس د دنیا خواهشاتو د ګناه او معصیات هغه اول سر ډېر ښه خوند کوي شهوات خوندونه پکښې А вот просто вот те же себя, ну, захмату на тебя, ну, так и фати, и сабу на тебя, сибати, азабу на тебя. Ну, да, мисал, да, агаляр дича, а вот сарпахада, просто бя дэби да хамат. А вот агабаль чеди, да, агабали мисал. Но инсан капр агапаха ларбанизи, капр ахама ларбанизи. По два ура сротоки, штринг, да, мариз паласки ди, а вот куват, кудрат чеди, да человулу, агада агасули паласки ди, че, шата, тогда шкаруна не будет. Тогда скажешь, шкаруна не будет. Но да, если еще пекар по ним всякие веки, то если по ней кудрат, то по ней гайри кудрат по ней держи, сархласишь. Да, базы халуки кида хабара машурода, че вайяу балг да драхти бела ирадиеву бела хорса да худа талла, нысе харакатка. دا دی اکثر په داسې ځای کې دا خبره کوي چې هلته د ده څخه یو وعده خلافي شوي او یو غیر مناسب حرکت یې کړی دا دوی د عذر په ځای کې وایي چا سره وعده وکړل چې زه غرمې ته راځم هغه نه راځي وځنډېدي چې راشي ولې وروره را څنګه وکړو اوس خدای تعالی نو نصیب دغسې شوی ما زړه و چې راشم خو نصیب دغسې شوی اراده دغسې شوی ی خو دغه د خدای د برګ د درخت یو بل بیغ د خدای ارادې نه شوی خدای تعالی اراده دغسې شوی چې په دا وخت راځم ادا د خپل وعده خلافی یو عذر وایي ادا عذر که ورسره تصدیق کې ادا نو د انسان د فارغه ټه تباهي ده ولې سبب سړی لمونځ نه کوي ولی نکه تو درختی یو بلد بیاد خدا تلا ایراده است نشوری نزدیک نشوری دم دخدا ایراده نواسای مچ دل منزوا کم دم نو که نکه دخدا ایراده نواسای رجع به نیستی حج به نکی نور عبادات شرعیات شرط پر تو دفتر دی ولی تو درختی یو بلد بی ایراده نشوری دی نو دا اصلا دیر دا گمراهی خبر ده یعنی گمراهی خبر ده خوب شر عنوان عنوان حقیقت لري د درختی یو بل د خدای تعالی به ارادې نشي شرطه ده موږ هم پوهیږو مګر د انسان باندې د دې خبرې تطبیقول بد کار دی جرم دی چې ته کوې انسان خو درخت نه د درخت خو یو نبات دی یو جماد دی یو بیروحه شی دی ته خدای تعالی اختیار نه دی ورکړی انسان ته خدای تعالی اختیار ورکړی دی د خپلو اعمالو د خپلو حرکاتو د درختي و حرکت ته اختیار نه دی ورکړی خو د انسان و حرکتونو ته اختیار ورکړی دی ته د درختي حرکت ولې د انسان د حرکت مسره قیاسه د درختي حرکت لکه عینا لکه حرکت ته مرتعش داسې دی دا واغه خو مسره قیاسه ده لای قیاس و فاسد بنده ته الله جل وعلا خپل اختیار وکړی دی او درخت ته خدای تعالی خپل اختیار دی ورکړی دا غیر بل خود د خدای تعالی به اراده نه شوړ دلی مگر زه هم د خدای به اراده نه شوړ دلی مگر شتنګ از ما په لاس دی دا عذاب و کتاب و دا شان چې ټول راځي حساب و عذاب و دا شان دا په ودغه وجه دی چې شتنګ از ما په لاس دی درخت چې بلګه د خدای تعالی اراده نه شوړ د نو درخت خو چې بعد پرواز وځي او دا درخت را چپاس دا شاخ راول ویش پر وسړی باندې او هغه سړی ملک
На درخته خدای تعالی دوزخ ته نه اچي. ستاسو له سړی ملکي. هیڅوم په دې درخته نه کیږي. نه په دنیا کې عذاب ورسره نه په آخرت کې. ځکه د دې ماته د وو د دې حرکت او د دې رلو ده ټول خدای تعالی پیراده. دې استرینګ نه درول دي. هیڅ اختیار دې سره. او بنده که خپل ځان راغزار کی انسان که خپل ځان راغزار کی پروچا باندې پرو کوشنی باندې او کوشنی ملک قاتل دی کنه دی نو ته درخته و بنده څنګه سره قیاسه درخته و انسان څنګه سره قیاسه چې د انسان د غلطی د فاره عذر د درخته بلګونه پیښه شو د درخته بل د خدای تعالی به راځي نو شو نو د دې دا خبره فاسد ده د قیاسه فاسد دی غلط دی دا اصلا د یو ډیر غټ جرم دی ډیر غټ ګناه د فار دا خبره دلیل جوړې دی سی واسطه جوړې دی سی دا هدف پکښ نور دی نو هر چا چې دا خبره کوله چې خپل د واده خلافې و دی بل څه د فار عذر وای چې د درخت یو بل د خدای بیرا یې نه شوړي چې مکلی وای یا سر خلاص کړي یا نو دا سړی دی مجرمانو څخه دا خود قدرت په مسله کې عقیده و انبیاء علیهم الصلوات والتسلیمات فرستاده های حقا جل شانه بسوی خلق خدا تعالی جو انبیاء علیهم السلام راسته ولی خلق ته تا ایشان را به حق دعوت کنن چې خلق و خدا تعالی جو تر و بولی و از دلالت براه آرن او د دلالت څخه وسیه لاره تر ولی هر کی دعوت ایشان را قبول کند او را به بهشت بشارت دهند و هر کی انکار نماید به عذاب دوزخ تهدید کنند که چا د انبیاء علیهم خبر منل هغه ته د جنت چیر دی کنه منل د دوزخ تهدید دی هر چی ایشان از حق جل و علا تبلیغ نمودان و اعلان فرمودان همه حق است و صدق که شایبه تخلف ندارد چې څه پیغامونه دی د الله جو سره وړي دي هغه ټول حق دي او رښتیا دي هیڅ امکان مخالفت نشته و خاتم انبیاء محمد رسول الله است دی خاتم الانبیاء دی صلی الله تعالی علیه وسلم علیه و علی آله و علیهم اجمعین و دین او ناسخ ادیان سابق است دا په دې سره ټول دینونه نسخه سول و کتاب او بهترین کتب ما تقدم است او دا کتاب د ټولو کتابو څخه بهترین دی و شریعت او را ناسخ نه خو حد بود دا شریعت هیڅ ناسخ نه لري بلکې تا قیامت خو حد ماند بلکې د قیامت تر قائمه دو پورې به وي وعيسى على نبينا عليه الصلاة والسلام كي نزول خواهد نمود عمل بشرعيتي او خواهد كرت وبعنواني امتي او خواهد بود عيسى عليه السلام وهم دادا بشرعيت باني عمل كي او دادا امتي ببي وانش او عليه وعلى علي الصلاة والتسليمات اصحوال اخيرت خبر دادا سما حق است كم سكي دا حالات اخيرت مستبين كل دي اغتول حق دي از عذابي غور وغضغطا ايان کله قبر ازادي کله قبر ضغط هذا يعني په قبر کې تنګيره وستل چې په لاده انسان بدن الته دا قبر باندې راشه او دای په غش کې تنګ ونیس و سوال منکر و نکیر دران و فنای عالم چې ټول عالم په نکیر او انشقاق سماوات اسمانونو به چی وي او انتشار کواکب او ستور به ټول سره پاشل کیږي او برداشتن یو زمين و کوهها او مغرونه و مزکی به ټول د مابین څخه زی د ټول پورته کیږي او پاره پاره شدن ان حال به ټول ټوټه ټوټه کیږي و حشر و نشر چې بیا به خلق را پورته کیږي و اعاده روح به جسد روح به برته بندن ته راځي و زلزله ساعت ته قیامت په وخت کې کوم زلزله راځي و هول قیامت قیامت هغه خوف و خطرناک حالت و محاسبه اعمال چې عملونه حساب کیږي و شهادت جوارح به اعمال مکتسبه او دا اندامونه د انسان به شاهدي ورکوي پر هغه اعمالو باندې چې دی کسب کړی دي دغه شاهدي حق ده طیران نمودن یو نامه حسنات و سیئات به یمین و شمال او د حسنات و سیئات و عملنامې به ټوله رسته طرف و چپه طرف ته الوزي
و وضع میزان تا حسنات و سیئات را به آن وزن کنن او دا چه ترازو حق دی چه حسنات و سیئات پا غبنج تلکیجی و کمی و زیاده چه حسنات و سیئات معلوم سازن او بیا چه کده پار دا دی چه کمی و زیاده چه دا حسنی و دا سیئی معلوم کی چه تولر حسنی دیر دی که سیئی دیر دی اگر فلعی حسنات گران آمد علامتی نجات است و اگر خفت ظاهر شد علامتی خسران است کچیر خفت را دی علامه دا تاوان دی کچیر سقل را دی علامه دا نجات سقل خفت آل میزان برخلاف میزان دنیا است دا آغا ترازو سقل خفت چی دی دا دنیا دا ترازو تا خلاف دی آنجا پلک بالا روات سقیل است وان که پست باشد خفیف دنیا که خبر براکس چا آغا پلا با درانا و آغا با مزیکی خواهتا و لاغلی چست پاکا با آغا با پورتس پورز دا آخرت با درانا پلا لولد او سپک پلا بکشت و شفاعت انبیاء و صلحاء علیهم صلوات و تسلیمات اولا و ثانیا مرعوصات مؤمنان را با اذن مالک یوم الدین جل سلطانه ثابت است دا چه انبیاء انسان با شفاعت کی اولا او صلحاء با شفاعت کی ثانیا مسلمانان و گناکار رو لره دام ثابت دی قال علیه و علیه صلات و سلام شفاعتی لی اهل کبائر من امتی زما شفاعت با اهل کبائر رو تیزما دا امت چه اهل کبیره گناه کلی دا غو شفاعت بکوم و پول سیرات که بر پشت دوزخ نهان و مؤمنان ازان پول عبور کرده با بهشت روان و کافران پا یه ها لغزیده در دوزخ اختان حق و ثابت است نو داغ پول سیرات هم چه در دوزخ پر سر باندی دوزخ پر ملا باندی تیریجی او تو مسلمان ها بزین تیریجی پر داغ لار باندی با دی جنت تزی او کافران ما بیا پر داغ لار باندی روانی او بیا دم و دوزخ تر اول بیجی پشه بی وش بیجی او راو بل بیجی یا با پچنگکان و باندی را کسی نو در طول حق و ثابتی و بهش که معد از برای تنعیم مؤمنان است و دوزخ که معد از برای تعظیم کافران است هر دو مخلوقا و عبد العبد باقی خواهن ماند جنت چه ده مسلمانان ده فار آماده سو دی دوزخ چه ده عذاب ده کافران ده پار آماده سو دی دوار مخلوق دی دوار ده الله جل جهو مخلوقات دی الله جهو پیدا کلی دی او عبد العباد باقی وی هیچ کل و داده ما بین سولار نسیبی هم یعنی زموږ تر د اهل سنت و جماعت عقیده دا ده چې جنت و دوزخ خو سپیل حاله هم مخلوق دی موجود ستا داسې نه دی چې د دې پسه بیا خدای تعالی پیدا کړي او هم و فانی نخواهند گشت دا بیا نه فانی کیږي و بعد از محاسبه مؤمنان و بعد از محاسبه مؤمنان و بعد از محاسبه مؤمنان چون به بهشت روان در بهشت دائم خواهند ماند پس د حساب څه چې مسلمانان جنت الله په جا کې به همیشه وي و از بهشت بیرون نخواهند آمد بیا د باندې نسرکلی و همچنین کفار چون به دوزخ روان همیشه در دوزخ خواهند ماند او همیشه ابدالآباد معذب خواهند ماند او مکل کافران چې بیا دوزخ ته ولاړ هغه به په عذاب وي او ابدالآباد به عذاب وي تخفیف در عذاب در حق ایشان مجوز نیست دا د دې په حق کې د عذاب تخفیف دل هیڅ جواز نه لري قال الله تعالی لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون نه به د دې څه عذاب څوک کیږي نه به د دې څه وخت ورکول کیږي و هر که در دل او ذره از ایمان خواهد بود او را به واسطه افراط معاصی اگر به دوزخ ببرن به قدر عصیان و معذب خواهد بود نو هر سړی چې په زړه کې یو څه اندازه ذره د ایمان وي که څه هم د ډېرې ګناوې کړي او دوزخ ته یې د ګناو په وجه باندې یوسي خو د خپلو ګناو په اندازه عذاب به وویني آخر او را از دوزخ خواهند بر آورد آخر به دوزخ را وکړي و نیز او روی او را سیانه خواهند کرد او د دغه د دغه څه ګناهکار انسانانو چې مسلمانان یې اما ګناوې ډېر کړي مخ به نه تورېږي چنانچې کفار را روس یا کنن لکه د کفارو مخان چې به تورېږي و نیز غول و زنجیر نه خواهد کرده او دا کسان به په زنجیر و په کړو د غاړې په کړو باندې نه یې مبتلا شوي چنانچې کفار را کنن د کفار چې په داسې تکلیف باندې اخته کوي چې زنجیران به یې په غاړه کې به کړي از جهتي از جهت حرمت ایمان او ولی د ایمان دونه اندازه محترم دی اللهم صل علی سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصلی علیه وسلم